وسته خو ښه کړه په مور دا سټرا کې چې ما سره ماته ګوره سټرا ولې دا دل ماته ګوره رواني کړه چاله اخلي چاله ونه هغه له اوس په کې راغله اوس په کې راغله ما دا گزارو به سره وای بس وای اوسو دا به چارجر سره دا به چارجر دې حاله بیا دې پسو خوخ رزان پسو دې خوخ رزان پسو خپل لیٹ وان تو اے کنو بس نو بس کوار رہا تکی باپا وائے اللہ دا دوائے نو سٹ تے خوش ہے ہوں بس دیکھ لو رات لو تک مشاعرے سے کوئی بہن ہو جی یہ بار سے